ګرانو مرګرو د پښتون میډیا د یو نوی پروګرام سره موږ تاسو خدمت کې حاضر یو. څنګه چې تاسو ته پته ده نننې زمونږ پروګرام چې دی هغه زمونږ یو ډیر خوږ مشر او عالم او سکالر ریسرچر پرویز شاهین صاحب سره دی. او پرویز شاهین صاحب د څه تعارف محتاج نه دی. پرویز شاهین صاحب د کلونو راځي نو د پښتنې سیمې په جغرافیا په انتروپولوجي په سوشیالوجي باندې کار کوي تحقیق کوي. او پرویز شاهین صاحب سره خپل هم یو ډېره لویه لایبرري ده او یو وړوکی شان میوزیم هم دی. که څه میوزیم وړوکی دی خو د کیفیت د لحاظه ډېر لوی دی ځکه چې ډېر مهم څیزونه دي پکې او ډېر شرایطونه تیر شوی دی ډېر سختو حالاتونه تیر شوی. تاسو ته پته ده چې سوات سیمه کې تیره موده کې یو وبا راغلی وه یو آفت راغلی و او د هغه آفت په نتیجه کې چې دی نو زمونږ شاهین صاحب هم ډېر متاثره شوي. هغه یو بل داستان دی بچته بل بخشي دا دی چې مونږ زمونږ د خدای پاک لوی شکر دی چې شاهین صاحب د دې ټولو آفتونو نه ژوندی راوتی دی او نن مونږ سره ناست دی. او مونږ به نن د شاهین صاحب سره د پښتنو لرغونی تاریخ باندې خبرې کوو. دا زمونږ د یو سلسله شروع کړي ده چې هغې کې به مونږ د پښتنو لرغونی تاریخ چې دی هغې حوالې سره به شاهین صاحب سره مونږ خبرې کوو او د ده لیکچر یو چې سلسله مونږ شروع کړي ده. او زمونږ کوشش دا دی چې دا لیکچر سلسله مونږ هر هفته هره اونۍ چې دی نو د هفتې په ورځ یعنی د شنبې په ورځ د شپې 9 بجې چې دی نو وکړو. او دې کې مونږ ډېر زیات د خپله ډېر زیات مننه کوم مشکور یم د خپل کشر د پرویز شاهین صاحب د کشر نجد عالم صاحب چې هغه دومره ټیکنیکل سپورټ کوي ځکه چې شاهین صاحب ته د آنلاین کولو دا څه برابرول دا هم په ذاتې خود یو کار دی. او دې سلسله کې مونږ د ساجد ډېر زیات مشکور یو چې هغه زمونږ یو ډېر لوی خدمت کوي او د شاهین صاحب زمونږ یو استاد چې دی هغه مونږ ته په دې لیکو باندې برابرۍ. نو ملګرو نننۍ موضوع چې ده هغې باندې به بحث لپاره زه خپل مشر مشر او درون مشر پرویز شاهین صاحب دا راته وایي چې تاسو نن لیکچر کې څه لرئ او په کومو موضوعاتو باندې به خبرې کوئ. شاهین صاحب نن به تاسو لیکچر چې دی هغه به په کوم نکاتو باندې وي کوم موضوعات به نن په خپل لیکچر کې تاسو چیړئ؟ ایمل خان صاحب سلامونه ستاسو ملګرو ته ستاسو کارکوونکو ته او ټولو مینهوالو ته اوریدونکو ته لیدونکو ته ډیره ډیر سلامونه کوم او ډیره ډیره مننه د ټولو کوم. خدای ټول آباد لره. زه عرضه کوم چې لاولنې سړی چې څه خبره کوي که هغه د یو قام وي که هغه د یو ژبې وي که هغه د یو تاریخ وي که هغه یو خبره خلک هغه د سره رالي. زما هڅه خپله دا ده که مونږ دا تاریخ کې بیانو نو که په دې کې هم چېرته د چا د کار خبره یا د پوهې خبره یا څه داسې د پښتنو د ښې یو خبره راشي او څوک بیا دغه کوي نو زه دا غواړم چې دا خپل د ولس او د خپلې خاورې د اوږد تاریخ او د ښکلې تاریخ د سره راواړو چې دا قام د کوم ځای نه معلوم شوی دی. دا خو به ډېر هر یو قام د دنیا ډېر زوړ یا پوه وي خو چې کله لیر مخې ته راشي یا څه شی ریکارډ مخې ته راشي چې هغې ته مونږ هسټاریک دور وایو نو د هر یو قام تاریخ د هغې نه شروع شي. زه هم دا غواړم چې د پښتنو د تاریخ سرچینه کوم ځای کې شروع کېږي د دې اصل نسل د کوم ځای نه دی د دې وړاندې ذکر کوم ځای کې دی کوم څیزونه دي بیانوي چې هغه باوري دي او مونږ پرې یقین وکړو چې هو د دې ځای نه زمونږ د تاریخ سر لګي او مونږ به دې ځای نه مخکې ځو. زه هم دغه ستاسو په درناوي کې عرض کوم چې لکه وړاندې کتاب چې په دنیا کې نن موندلی کېږي د ټولو نه زوړ کتاب په ریکارډ باندې ثابت نړۍ کې نو هغه ریګوید دی. نو آیا د دنیا په دې وړاندې کتاب کې د دې کتاب په ځمکه کې چې دا د چا د خلکو ویناګانې دي او بیا وروسته لیکته راغلی دی آیا زمونږ د پښتنو په کې څه ونډه شته زمونږ په کې څه ذکر شته مونږ دغه ځای کې یو او که نه که مونږ دغه ځای کې یو نو بیا به زمونږ د تاریخ سر د دغې نه شروع کېږي او مونږ به په هغې باندې لږ لږ بس کوو لږ لږ غوندې په اشارو سره چېرې زمونږ دغه تاریخ دی او د دې ځای نه به مخکې ځو. صحیح ده جی؟ صحیح ده. ډېره مننه جی. ډېره مننه. صحیح. نو زما خپل دغه دا دی چې لکه په دنیا کې دا ویلی شي چې رګ وید نو وید په اصلیت کې پوهې ته ویلی شي رڼا ته ویلی شي علم ته ویلی شي. معنی خلکو دا کړې ده چې د سنسکرت ژبې یو ټکی دی او دا دې معنی دا ده.
اوس پته ولګېده چې هغه په دې کې تاریخ راغی، په دې کې جغرافیه راغی، په دې کې معلومات راغلو. هره پوهه چې سړی د سشي ناسیلولی شي هغه ده. نو اوس دا داسې شی و چې هر کله چې په دنیا کې وی ښکاره شي او په هندوستان کې بیا میندلی شو، نو سوال دا پیدا شو چې یاره دا سنسیکرت چې دا لیک تیر نو دا څه دي. هر کله چې پوهانو هغه ولټو، خالص خاص کر بیا د جرمن پوهانو چې په هغه مکس مولر غوندې په دنیا خور د سنسیکرت او د اریایي ژبو د کار او د ژبې او د کارونو پوهه چې کومو، نو هغه چې دا ولوستو نو هغه په هندوستان کې په کلکته کې د ایشیاتک سوسایټي په نوم یو اداره جوړه کړې وه او هغه راوغوښته، خلک راوغوښته، پوهانې راوغوښته چې تاسو راشئ یو خبره کو. په هغې کې په وړمبي ځل مانه هغه یو نظریه وړاندې کړه چې یاره ما خو چې څونه ته وکړو او کمپیریټیو سټډي مې د ژبو د یو بل سره مقایسه وکړه، نو په دې کې خو دا سنسیکرت او د اویستا او په دې کې د روم ژبه او په دې کې یوناني دا ژبې خو ډېرې زیاتې ورته دي یو بل سره، دا خو نږدې دي. د دې خو مطلب دا دی چې د دې ژبو ویونکو هر ځای چې دي نو دا چېرته د یو ګډ کار د خلق دی، دا به لټول غواړي. د دغې نه خلکو فکر واغست او په هغه ژبو باندې ډېر ښکلې پوهان چې کوم هغې فکر وکړو، نو هغه هم په دې نتیجه ورسېدي چې او دا ژبې یو بل ته ډېرې ورته دي او ډېرې نږدې دي. نو د دې دا ویونکي، د دې دا خلک، د دې جغرافیا، د دې سیمې او د دې علاقې به هم پخوا یو سیمه وه. نو د هغې نه د دې خبرې بنیاد کېښودی شو، کېښودی شو، بیا به خلکو کار کاوه ډېر ښکلې ښکلې زبانو ته د ډېرو ډېرو ملکونو نه راړو. نو پته دا ولګېده چې د دې ژبې ویونکي چې دي نو دي د هغې افغانستان یا د هندوکش د ځنډو نه د امو دریابونو نه په مخه شوي دي او دا خلک بیا د سوجې نه د ځینې خلک د خپل وطن نه کوچېدلی دی، یا واوره ډېره شوې ده، یا ماحول خراب شوی دی، یو لږه راغلې ده، یا سرځایونه او ورشوګانې کمې شوې دي. هره وجه چې دا خو د دې ځای نه ډېرو خلکو مهاجرت کړی ده، په دنیا خواره شوي دي. نو هغه خو د علم او د پوهې خلک او په دنیا کې هره فیصله په علم او پوهه باندې کېږي، په څه شي دا وخوسې نه کېږي. نو خلکو دا سوال پیدا شو چې اخر دا خلک کوم ځای کې وو او دا به موږ د څه نه ثابتو چې اوس زموږ دا خبره څه په بنیاد باندې څه په اساس باندې ولاړه ده او څه بېلګه او څه رفرنس لري. نو هغې چې په دې سیزنو باندې کار وکړو نو د ریت بید نه چې ورو کار کوو نو نورو ژبو ته یې لاسونه واچول چې په هغې کې غټه مرستیاله چې کموانه هغه د اویستا یا د زرتشت خپلې ویناو د کتابونو ژبه وه. بیا چې دې خو هغو لټون کوو کوو اویستا او پښتو په کې په منځ کې راغلو، نو چې پښتو او اویستا یې د یو بل سره پرتله کړه نو پته دا ولګېده چې اویستا سړی دا نه شي ویلی چې پښتو د اویستا نه وتلی که اویستا د پښتو نه وتلی. اخو سنسیکرت نو خلکو له دې خوانو کو په نړۍ کې یو نوی د نسلونو یا د ژبو یا د دې انقلاب راغی. بیا چې ډېر زیات دغه یې ورکړو نو خلکو چې دا غلط مطلب وه چې ګوندې اریا د یو قام نوم دی او دا یو نسل دی یا د یو وینه ده. نو مکس مولر د هغې بیا دا جواب وکړو چې زما مطلب ته دا نه دی چې زه دا ویمه چې دا یو نسل دی. نسل نه، نو دا خو خواروواره خلک دی، خو دا ژبې چې کومې دي نو دا اریایي ژبې دي، دا یو دي. نو هغو چې بیا ریګوت وخوت نو په ریګوت کې بیا زه په دعوه سره دا خبره کوم که ملګري په دې باندې څه رڼا غورځول غواړي یا په زمانه اغسته غواړي. دا یوه خبره چې د پښتنو د اصل نسل د ټاټوبي د دې د مشتې ګډ ځای څونه شهادتونه چې په ریګویت کې د پښتنو دي دومره پکې د بل چا نشتي. ریګویت چې خوله واضح او لولني بیانونه چې کوي نو هغه د پښتونخوا د خاورې د جغرافیا کوي، هغه زموږ د سیندونو، هغه زموږ د غرونو، هغه زموږ د ځایونو، هغه زموږ د لویو لویو سیمو پاس کوي او د دې نه شروع کوي بیا پنجاب میدان ته او د هغې نه اخوا بیا په مخه منځي او ګنګا جمنا ته رسي او هلته بیا میشته کېږي. خو لا اولنی سر چې د ریګوید هم شروع کېږي د دنیا د دغې اریایي نسل شروع کېږي، نو د هغې په ککرۍ باندې یا په سوکړۍ باندې پښتون قام پروت دی یا پښتونخوا پرته ده چې زموږ د ټولو سیندونو دریابونو باس شوی دی. په دې باره کې د ریګوید باندې خو اوس خلک ډېر زیات کار کوي، لوی لوی عالمان او لوی ادارې پرې جوړې دي. په دې ریګوید اصلي ریګوید چې کله ترجمه کړی شوی دی او بیا په هغې باندې کمنټ شوي دي او په هغې باندې رایې لیکلې شوي دي، شرحې پرې لیکلې شوي دي. نو په هغې کې یو کتاب
دی په دې معنی لیکل دی چې د جغرافیا پرېږدی ده چې د ریګ وید جغرافیا سره ده نو هغه جغرافیا کتاب چې سړی ګوري نو په وړمبي سر باندې پښتونخوا ده د پښتونخوا ذکر یې کړی دی هغې اوس په بابونو بابونو کې یا په ټاپکس کې ویشلي دي نو بلې چې راغستې نو هغه لیکلی چې د ټرایبز آف ریګوی ده چې په ریګوید کې د کومو قبیلو او د کومو خلکو ذکر دی بیا خواخوا نور ذکرونه دي چې د اریاو لاړنی ژوند ګډ ژوند څنګه و د دې مډب سیستم یا خان سیستم یا د کلی سیستم یا د پسلونو رواج یا د ځنګلونو د ورشوګانو د دې د رمو د ګډو بیزو بیا د دې د مذهب چې هلکه دا اریاګان په کوم مذهب باندې و دوی څنګه دغه کوو په هغې کې بیا هغه مناجاتونه په هغې کې د خدای جل جلاله د کائنات هغه ثنا صفات او دغه شان دي چې بیا تل دي نو هلکه دوی له دا بیا زوتول چې هلیک لوست لامن ته نه و راغلی نو هغه چې چا هغه زوتول نو هغې ته به یې رشي وي یا شاعر به ورته وي یا به ورته عالم وي یا به ورته پوهه سړی وي نو هغې به دا د کړو نه پوهه ته په یو خوشي ځای کې به دېره کېده او دا به یې په یاد یاداوه نو دا چونه بیا شاګردان ونیوه دا د ځانه شاګردانو ته بیا به یې په هغې باندې دونه غور کوو چې په هغه وخت کې دا د ژبو دا واول چې دي لکه دا ای او یا دا مونږ چې زور زیر پېښو وي پښتانه دا څیزونه خو لا ژبو ته نه و دا خو پونیقیانو خلکو ډېر وروسته را پیدا کړو نو لاول به خلک لکه څنګه چې عربي لاول د رسول الله علیه السلام یا دا صحابو په وخت کې واو هغې ته عربونه نه وو او هغې ته دا څیزونه نه وو چې یره زور څه شی دی زیر څه شی دی نو عجمو ته چې اسلام لاړ شو نو خو بیا خاله خطاطي کېده نو عربو پوهانو او خلیفه‌ګانو دا کوشش شروع کړو چې هغه ته هغې ټیکي ورکړي نو دغه ټیکي ورته جوړ کړه شو نو دغه شانتې دې اریایي ژبو ته د پونیقیانو یو غټ قوم دی پونیشین پونیر ټکوت یې هم دغه نه دی چې اوازونو ته د ژبې او دې ته ویلی کېږي نو د هغو نه دا یونانیانو واسطه په دنیا کې د یونانیانو دا لویه ونډه ده چې په اوله پېړۍ باندې ژبو له دغه پنځه شپږ لفظونه ورکړو چې ای آی ای او چې هغه په کې نه و نو خلک به خطا کېده بارني خلکو خپلو خلکو خو به ګزاره کوله د اواز نه به یې پېژنده خو بارنو خلکو نه پېژنده نو د هغې پونیقیانو په لاس باندې بیا دنیا ته خواره شو ځکه هغه د تجارت ډېر پوه خلک په دریابونو باندې سواره هغو ته به اکثر پرنسز سی یا اوشن وی چې دا د دریابونو شهزادګان دي نه هغو تجارتونه کول په صحافته نړۍ باندې خواره وو دغه وجه ده چې دا ژبې هم بیا نورو خلکو ته خورې شوي دي او د هغې سره دا واول چې دي نو دا هم د خلکو خواره شوي دي او هر سړي بیا خپلو ژبو ته هستي لکه نن زمونږ سره په پښتو کې د خیره هم دغه شتې چې زوار یې مونږ بولو ازیر یې بولو او دای بولو او دای بولو یا د انګریزي دغه ما چې دا پنځه شپږ واولي وې نو د دې سره هغه کانسونه کې هغه لوی لفظونه چې وونه هغه مضبوط شول شتمن شو او د هغې په ویلو کې اسانتیا پوه اوس چې مونږ ریزګوې دوله جی پرویش شاهین صاحب بالکل ډېر ښه بحث روان دی دلته مرګري لګیا دی سوالونه هم کوي زه هغه ملګرو ته چې کوم لګیا دی سوالونه کوي پوښتنې لري هغې نه دا خواست دی چې خپلې پوښتنې مونږ سره شریکې کوي او کله چې پرویش صاحب خپلې د ابتدایي خبرې ختمې کړي نو بیا به مونږ ستاسو سوالونه د ځان سره نوټ کوم او بیا به پرویش صاحب په دې سوالونو باندې جوابونه ورکړي پرویش صاحب اوسه پورې چې کوم سوالونه راغلي دي هغه درې قسمه دي یو خو دا دی چې پښتو ژبه کله نه په تاریخي شکل کې تاریخ شکل کې پښتو ژبه لیکل شروع شوه دویمه خبره دا د افغان لفظ چې دی دا د کوم ځای نه د دې اوریجن څه دی او دا کوم ځای نه شروع شوی او دریم خبره دا ده چې د آریاو دوه لوی پښتنو تعلق چې دی دا اجرت کوم دور کې شوی اولنی دور والا دی که دویم دور والا دی دې سوالونه به مونږ جواب ورکوو تاسو خپل ساتئ او دې نه پس چې دی نو بیا مونږ سوالونه جواب بلکل سمه خبره ده جی خدای دې خوشاله کړي دا خونه به مونږ سوالو زمونږ به خپل کرخم نه غشي د خیر سره ښه وایمه جی بلکل ښه نو اوس چې دغه علم ته خلک کېناستو نو هغو په هغې کې لاول معلومه کړه چې د دې اریاو به خپل ټاټوبي ته اریاوي جو ویل یا اریانا ویلو نو هغه بیا په دې لټه کې چې وو نو چې یاره د اریانا ویجو کوم دی که نه نو هلته خو په هغه وخت کې نور شهادتونه نه وو نو یو د ټولو نه غټ معتبر شهادت چې وو نو هغه ریګوید په خپله باندې وو
ریګ دې چې اوس په مخ راواغس راواغس نو چې هغه ګرځېده ګرځېده نو دونه پته خو لګېده چې اریا ولولنې کوچ نو وستی شیا نه کړی دی اوس وستی شیا خو هغه د روسه پورې او بل لرې لرې زنډو پورې دا خو ډېره وه نو هغه بیا په دې لټه وو چې یاره اریاوي ټوبه کم ځای کړي نو هغه ریګ دې په خپله د هغې ذکر کړی و نو چې هغه پته ولګېده نو هغه د ابو دریا په غاړه باندې زینو بیا مونږ دی شو چې هغه په خپل لاولنې ټاټوبو ته اریا په خپل معنی یعنی د اریاو استوګنځه د اریاو کور د اریاو سیمه نو هغه معلومه کړه په هغې کې چې بیا حل کړه د هغو ولټول شروع کړو نو اریا چې هغه ځای پې تنګ شوی دی یا د واورې د وجې د موسم د وجې یا د خوراک د کمي یا د سارو د وښو د کمي د هره وجه چې کیدای شي نو اریاو د هغه ځای نه څه شروع کړو هغه چې په مخه باندې راغلي دي نو ځي چې راغلي دي دې کمال دا کړی دی چې د امو دریاب نه چې وروسته راغستي او د دغې غرض هندوکش د لمنو نه دا کم هم دا ویلی شو چې د هندوکش سیمه چې څونه ده هغه د امو دریابه پورې دا د اریاو ړمبې ټاټوبې و نو په هغې کې لکه دا ضروري چې دا ټوله یوه قبیله وه یوه ژبه وله خو د دې ژبې یو بل ته نږدې وي لکه نن چې موږ غواړو چې یاره د هندوستان کې اردو ده یا هندي ده یا نورې د خوښه ژبې دي او هغه یو بل ته نږدې دي خلک پرې پوهېږي یا لکه چې پنجابي ده اردو ده نو چې پنجابۍ خبرې کوي نو که په هر یو ټکې پوه نه شي خو د خبرې په هغه مطلب باندې پوهېږي یا لکه پښتانه چې پارسۍ سره تاسو وګورئ نو که موږ په پارسۍ ویلی نه شو ژبه به پرې نه اوړي خو بیا هم چې زموږ په مخ کې یو پارسیوان ټول خبرې کوي نو موږ دونه اندازه باندې پوهېږو چې مطلب یې دا دی چې دا ورور دا خبره لکه کوي نو دغه شانې دا ژبې چې کمې وي نو هغه قبیلې هم یو بل ته ورته وي دا ژبې نږدې وي یو بل ته دا موږ نه وایو چې ټول د یو پلار اولاد وي یا د یو نیکه اولاد وي د یو ځای نه راوتي دي خو سیمه چې یوه وي جغرافیا چې یوه وي ماحول چې یوه وي نو سړی د یو بل سره هر څه یي ټول موږ وایو دا زما د ماما زوی دی حالانکه هغه زما د سکه ماما زوی نه وي خو د هغې ګډې مشتې په وجه یا زما تره کېږي یا زموږ نیا کېږي نو د هغې ګډې مشتې په وجه د اریا هم د خپل یو بل سره تړلي وو بیا دا خو په مخه ته کلچر راشي یا کلتور راشي هغه خلک خپل کړي لکه څنګه د پښتانه موږ خو دا نه شو ویلی چې پښتانه په وړو ورځم دونه وو لکه د خیره چې دا نن د بېټ نیکه په دوا باندې روسیه موږ دونه وو دې کې خو به پردي هغه خلک دي چې هغه په وینه د پښتنو د کاله خلک نه وي هغه به راغلي د دې سره بټ ګډ شي موږ به په دې لږ بس کوو چې زموږ سره ولې ګډ شو زموږ سره دا ولې خوشحاله شو دغه شان د پښتنو نه به ډېر خپل د وینې خلک د یو نیکه د ورغالي او د نغري خلک په دینه تلای څوک په ایرانیان شوي څوک په جرمنیان شوي څوک په سشوي څوک په شوي دا خو چې سړی دا هر ځای ته لاړ چې ورته میشته شي ژبه خپله کړي کلتور خپل کړي وخت پې واوړي ورځې په واوړي کلونه پې واوړي سدۍ پېړۍ پې واوړي هغه سړی بیا د هغه نوي قام چې دی ورته تللی د هغې نه ځان شماري او د هغو په هغه خاوره خپله خاوره ګڼي په هغې ځان وژني هم او بلته هم وژني او ساتنه هم کوي هغه ژبه خپله لکه زموږ نه ډېر شي خلک هندوستان ته تللی د سلو کالو خلک تللی د اتیاو تللی د اخوا خو لویه خبره ده ما سره ډېر شي میلاو شوي دي کراچۍ کې اوس ځینې اوسي ځینې بهر دي په دورو باندې د کانفرنسونو راغلو تر دې پورې ما سره خبر شو جمیل جلبي چې د اردو یو ډېر لوی او ستر عالم او د ډېرو کتابونو لیکونکي او محقق او د کراچۍ یونیورسټي وایس چانسلر پاتې شو هغه د په اسلام آباد کې په کانفرنس کې وي شاین صاحب ته د کوم ځای ما چې زه د سوات وي په سوات کې د کوم ځای ما چې د منګلور بالکل داسې ساس ویلې وکړو ما ته وایي بھائی هم به نیمګړی ہے مزه سهران ته مې تاسو بیا خیر زه کا وګړه خبره پدې د افریزم کو وخت نه سو خاص مثال مخه راغی نو زه چې هغه سره په انټر کانټ کې مونږ دیرو نه هغه ټول کې داغه کامرې تلل نو هغه ته بلا بچی ته د هر سمالو نه زمم د دې کلی د خو شاد شواګاتو کلو نمونه واغسته وی دا کلی د تشکې ما وشته وی دا من کړه کوری او کا پیدا مشرانو لیکل د وخت په وخت کې مونږ نور لیکل کو مونږ دغه منګلور د کلی نه هندستان ته تلو نه هغه چې حساب کتاب کو نه یو سلو او سلویخ کالا مخکې د جمیل جلبی ډاکټر جمیل جلبی خدای دې قبر د نو ډاکټر پروس کله خوا خو رسید نو هغه دا ټول خبره ما ته وکړي او تر دونه پورو چې زه په کراچۍ ته لاړم هغه د پښتنو ځکه په دې نسل کې یو لوی کار دی اوس په ماجوریا دی دا چې دا د هندستان نه پاکستان ته راغلي دی اوس دلته دي
خو هغه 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 پښتو د ده په رګونو کې دونه پرتا صاحب چې لکه زه به لاړم نو ما به ډېرې ښکلي د پښتنو هغه وریجې پخې کړې ټبرې او زه به یې کینولم او زه به یې د خپل کار یو سړی ګڼلم. ما به ورسره لا خندل. ما ډاکټر صاحب کوسوات ته راغلې نو که نور سره نه رنګ دعوه دې وکړه نو کېدی چې په ځمکو کې دلته څوک برخه درکړي. نو دا چې لاړ شي نو اوس هغه جمیل صاحب چې کمون هغه کلک اډوکیټ وو او اډوکیسي کوله د اردو ژبې حالانکه وینه په نسل باندې پښتون وو خو هغه ژبه دې پاتې شو وو هغه جغرافیا دې پاتې شو وو هغه ماحول دې پاتې شو نه خو اوس هغه د هندوستان سره او د هندوستان نورو سره د مهاجرت په وجه باندې چې لوی هندوستان تقسیم کړه انګرېزانو نو د هغې په وجه باندې چې دې خوا کراچۍ ته راغلی دی نو هغه اوس د اردو ژبه خپله ژبه ګڼي او هغه خاوره ګڼي. اوس هغه نه دا و چې زما سواد خاوره ده او نه دا و چې پښتونخوا زما خاوره. نو دغه شانتې دا اریا چې وو نه دي چې میشته وو نو اوس به سوال موږ دا ځای پیدا کړو. ډېر ښه سوال دی که زه پرې ډېر پوه نه شوم او ملګرو کې پرې څوک پوهېدو اورېدونکو کې که هغه جواب وکړي نو زه به لا ښه خوشحاله کړم. دا زموږ ګډ تاریخ دی. دا نه ده چې زه عالم یم او زه پوه یم. دا خو به د دې خپلو خلکو په مرسته باندې مخکې بیا دي به پکې خبرې کوي. نو دغه ځای کې سوال دا پیدا کړي زما دا خدای یو دی دا ملګري که سوال کوي وکړي چې په ما په کتاب کې نه دی پېښ شوی. دا لکه زما هغه خلک وو چې سټډي بټوین د لاین نو ما ته ځان دا مطلب وایي چې یو قبیله خو په لول سر کې دونه زرګونو کلونو کې خو یو قبیله دونه نه وي لکه پښتانه چې نن دي. هغې وجه دا ده چې دا لکه زما ځان له دې پر سپرې چې دا پښتانه چې یو ځای کې میشته وو بله ورکوټې قبیله یا سوکړې یا خلک راغلی او د دې سره پناه اخیستې ده. د دغه ځای نه که موږ وګورو نو زه یم چې د پښتنو د دې کوډا پلی پښتونولۍ دا بنیاد هم د دغه ځای نه لګي چې په دې پسې خلک راغلی او یا دښمن راځغلول دي یا یارې راځغلول دي یا ولګې راځغلول دي او راغلی دي د دې سره په خوا کې پناه اخیستې او دېوله په ډاډه زړه باندې پناه ورکړې ده چې راځئ. او د دې خو چې پناه ورکړي دا شی خو په دې کې پخوانی دی نو معلومېږي دا چې ځلې سرځایونه هم ورکړي دي واخې ولم ورکړي ورشوګانې او که دښمن کراتو نه دي د دغې قبیلې چې پناه ورکړي نو په دې نن کړې ده مرسته یې کړې ده چې خدای ګوا دی که په دې باندې چا بلوسه وکړه موږ د دې په ډډه وي. دا اوس زموږ خلک دی زموږ د کال دغه خلک جی جی دغه موږ سره دی پرویز شاهین صاحب موږ سره دی او د دغه خبرې به موږ اورو. ما خیال دی چې عادي طور باندې تخنیکی مسله پیدا شوې ده. پرویز صاحب که تاسو دوباره آنلاین شئ نو ښه وي. پرویز صاحب موږ سره دی ملګرو هغه ملګري چې کوم موږ سره وروستو شامل شوي دي. پرویز صاحب تاسو زما آواز اورئ؟ هغه ملګري چې کوم موږ سره وروستو شامل شوي د هغې د معلوماتو دپاره عرض دا دی چې پرویز شاهین صاحب موږ سره دی او موږ هغه سره د پښتنو د لرغوني تاریخ باندې خبرې کوو. د څه تخنیکي وجه باندې هغه موږ سره د هغه رابطه منقطع شوې ده او ډېر زر به موږ سره بیا دوباره په لاین باندې شي. ملګرو د پښتون میډیا باره کې زه صرف تاسو ته دومره ووایم چې پښتون میډیا چې دی نو دا یو آزاد رسانی ده او موږ د سوشل میډیا د لارې چې دی نو دا خپل ټي وي نشرات کوو او بنیادي مقصد زموږ دا دی چې چونکه په کومه عمومي میډیا چې دا مین سټریم میډیا چې دا هغې کې چې دی نو د پښتنو چې کوم مسایل دي هغې ته هغه عمره توجه او وخت نه ورکړی کېږي. دې دپاره موږ یو د متبادل په توګه باندې دا یو وړوکې غونې کوشش کوو یو کمزوره غونې کوشش کوو او په هغه موضوعاتو هغه مسایلو باندې خبرې کوو چې کوم نن ورځ د ورسره پښتانه مخامخ دي د پښتني سیمې دي او په دې باندې مختلف علمي بحثونه وشي. په دې باندې مختلف موږ عالمان کالران راوغواړو او هغه موږ سره په دې باندې خبرې وکړي. زمونږ سره نن په موضوع چې دا هغه د پښتنو لرغوني تاریخ دی او د پښتنو د لرغوني تاریخ حوالې سره زمونږ سره به پرویز شاهین صاحب مېلمه دی. پرویز شاهین صاحب به اوس موږ سره دوباره آنلاین شو. پرویز شاهین صاحب به موږ اورو او تاسو که دې سلسله کې د پښتنو د لرغوني تاریخ حوالې سره څه سوال وي جواب وي نو تاسو خپل سوال کولی شئ. پرویز صاحب تاسو خپله خبره جاري ساتئ. شاهین صاحب جی تاسو خپل خبره جاری ساتي دا رنګ چې کله منقطع کیږي نو دوباره تاسو راتلو بیا کوشش کوئ. مننه نه نو اوریدونکو
سلامونه نو موږ دا خبره کوله چې هر کله اریانوي جو معلومه شوه نو اوس موږ دا بل سوال دا پیدا کوو لکه د پښتنو د تاریخ کې به دا خبره خاص وي که نورو ملګرو ته پکې څیزونه معلوم وي هغه به شریکوو خو لکه موږ د یو قام تاریخ لیکو د یو قبیلې تاریخ لیکو نو د تاریخ لیکلو دپاره څه مواد پکاري څه ریفرنس پکاري څه بېلګه پکاري څه دلیل پکاري چې د هغې په رڼا کې موږ د خپل تاریخ مخکې بیاړو لکه زه چې غواړو چې یا چېرته زوړ تاریخ وي د هغې نه سړی امداد واړي چې اوس دا ذکر په هغې کې دی دا نور له موږ سره دی دا به یو ځای کړو دې نه به د قام تاریخ جوړ شي دویمه دی چې چېرته انسکرپشن یا ډبر لیکو یا کتبۍ چېرته په یوه علاقه کې په یوه سیمه کې لکه اوس د اشوک کتبۍ چې دي اشوک د خلکو نه ورک شوی او چندرګوپت دی دا ټول تاریخ ورک شوی و خو د هغو کتبۍ چې هغه په پښتونخوا کې ومې په بره پښتونخوا کې ومې په لوی هندوستان کې ومې خلکو هغه بیا مې دی او د هغې نه پته ولېږلې چې د هغه دا نوم چې دی په هغه کتبه کې پتبه لیکلی شوی و نو هغوی چې لکه دا د اشوک پاچا خطاب دی د هغې نه د مور یا خاندان د چندرګوپ موریا او بیا د اشوک او د بندسار او دی راواغستو د هند وړمبې ریکارډ رجسټر پته چې ولګېده نو په دې کې انسکرپشن یا ډبرلیک ډېر لوی کار کوي نو یا هغه د یو قام سره د هغې نه د خپل تاریخ امداد واړي یا سره چې متفقه داستان ورسره لکه د هندوستان غاړې ته چې موږ ګورو نو د راماین داستان چې د مهابارت داستان چې د یونان سره اپیک والا او د هومر او د ایلیډ کتابونه چې یا ایران طرف ته که لاړ شو نو که ډېر زور ورسره نشته خو بیا هم د فردوسي شاهنامه ورسره شته په دغه کې ځینې خبرې داسې چې هغه نوی تحقیق نه مني په هغې باندې زه بحث کوم چې نوی تحقیق به څه مني او څه به نه ني کوم ته به د شک په نظر ګوري یا کوم به داسې شي چې هغه به بېچ لیسي ډېرې خبرې په دې داستانونو کې په دې استورو کې او په دې رسمیو کې داسې راشي چې هغه تاریخ صحیح سه نه وي خو لکه یو روایت را روان وي په دغه روایت کې چې موږ وګورو نو بیا د دې نه وروسته انتراپالوجي یو نوی دغه راوتی دی بیا د ټولو نه غټ چې نن سبا خلک خبرې کوي چې هغې ته موږ ډي این ای وایو چې په هغې سره د خلکو وینه معلومېږي او د خلکو نسل معلومېږي او ټاټوبې خو دغه علم مانې هم زه بس کوم په دې مخکې کې ما هسې په یو دوره احساس سره په یو شیشه باندې لیدلو یو ملګري کړو چې ډي این ای ټیسټ و نو په هغه ډي این ای به هم زه لږ اشارې وکړم ډي این ای لا باوري نه دی نو داسې ځونه چې ما شمار کړو چې یره لکه زوړ تاریخ دی زوړ ډبرلیک دی کتبه ده چې دې خواره شو نو لکه انتراپالوجي لګیا ده ډي این ای لګیا ده نو په دې ټولو سیزونو کې دا ملګري دې زما مرسته وکړي چې په دې کې د پښتنو سره څه شی دی چې موږ د هغې په رڼا کې د پښتنو تاریخ ولیکو ډبرلیک له موږ سره نشتي ارکیالوجي زموږ حال نه ول حالانکه ارکیالوجي د دنیا ګوټ ګوټ ته ورسېده ډېر باوري ډېر اتلانټیک علم دی هر څه پرې معلومېږي خو لا یو داسې هلته پکته نه دی راوتی څه شی دي پخوانی نه دی راوتی چې په هغې موږ ورته کېږو چې دا په شهادت سره د پښتنو د کاله شی دی نشتي د هر قام راوځي زه پرې ډېر زیات خفه یم او ډخورم چې خدای زموږ چېرته یو ښکلی شی راوباسلې یا کېدی شي چې راوځي یا کېدی هم چې ژبه دونه بدلېږي چې نن موږ د پیر روښان او ژبه نه شو چې نوټ سر نه چاپې پوه کړي نه یو فرهنګ یې نه ډکشنري نه موږ پرې نه پوهېږو ژبه بدلېږي ډېر زره په 1500 کاله کې خو ګل لکه د مار پټ غورځي او بېخي بدلېږي لکه انګرېزي کې شکسپیر ویل نن سبا ګران دي چا سر ویل خو بیا د هغې نه ګران دي دغه شان د پیر روښان تر دې پورې که د لوی خوشحال خان بابا دیوان منګورو نه ډېر لفظونه ټکي به داسې چې موږ پرې څوک پوه نه کړي نو موږ بیا په هغه شاعرۍ به نه پوهېږو نو کېدی شي د پښتو د زړې زمانې چېرته یو کتبه چېرته پېښه شي او د ارکیالوجست هسې زه پوړه کړې یم نور خو دا ډېر پوه خلک دی ارکیالوجست او هغه پرې نه پوهېږي لولولې نه شي ځکه په دنیا کې ځینې کتبې داسې په افغانستان کې هم شته په سوات کې هم شته په صوابۍ کې هم شته په بونیر کې هم شته اخوا سنټرل ایشیا ته هم ډېر شی دی اوس لږ اخوا متحده یو کتاب هم راوتی دی هغې ته لیکلي چې unknown script and unknown languages چې ډېرې کتبې داسې موندلې چې د هغې ژبه هم نشي لوستلی کېږي او خوط یې هم نه معلومېږي نو خدای پاک دې کړي چې زموږ دا پښتو نیکبخته په کې راوځي او سند په وایي چې وایه لکه زړه پښتو په کې شته دا قام ای بل ځکه چې د ډبرلیک سند د ټولو نه شهادت مضبوط شهادت دی نو د بده مرغه د پښتنو سره ډبرلیک هم نشتي خپل تاریخ سره په علاقو کې نشتي
چغې منګو وګور چې دا په خاطر چې اوقام دا مشران وو پلانې پکې بچا تیر شوی دی دی باندې دې خلق حمله کړی دی په دې باندې نو دغه د تاریخ هغه دورونه دي نو زمونږ سره په دې منځ کې یو مضبوط شهادت چې نه یې ساینس غلط ثابتولی شي او نه یې اخلاق او نه یې فلسفه او نه یې تاریخ هغې ته ویلی شي لینګوستیک یا لینګویجز یا فیلانج د ژبو علم او ژبه د یو مقام د یو خطې د ټولو نه غټ ریکارډ دی غټ د ژبو بینک دی څه چې معلومیږي هغه د ژبې نه معلومیږي ژبه چې دا نه په زور کې وړیږي نه یو قام له موږ په زور باندې ورکولی دی نو خلکو چې هلته یې مکس مولر زلې چې لاولني عالمانو د دې د ایشیاتیک بنګال ایشیاتیک سوسایټۍ ډایرکټرانو بورډو هغو چې کار وکړو نو هغو په اویستا ژبه کې چې د زرتشت علیه السلام هغه کتابونه پکې لیکلي شي بیا د هغې تفسیر لیکلی شي دی چې هغې ته هغه هم د خلکو هغه یو ځای کړی الان چې هغه جدا شوی دی او اویستا جدا هغه یې تفسیر دی دا اصلي ژبه ده زن د اویستا چې ورته وایي نه زن یا ژن د دې تفسیر دی ژبه نه ده ژبه یې اویستا ده نو بیا په دې کې یو سړی پیدا شو او هغه چې په دې باندې کار وکړو ړمبې سړی دی چې ساینسي کار یې کړی دی نو هغه چې په دې ژبه باندې کار وکړو نو هغه اعلان وکړو کتاب یې په فرانسیسۍ کې ولیکو چې د خدای بندیانو اویستا او پښتو دومره نږدې دي او بیا اویستا او سنسکرت دومره نږدې دي چې فکري د یو بل سره مخامخ کېږي نو سړی نشو ویلی چې په دې کې پښتو کومه ده اویستا پکې کومه ده سنسکرت پکې کومه د دغه ځای نه د ژبې یا د فیلالوجي د پښتنو یا د پښتو ژبې بنیاد کېښودی شو د معلومولو چېره ریسرچ په پسنګه کوم په هغې کې هغه چې ولګېد درمستیتر د هغه نوم او فرانسیسي و هغه په پښتو باندې ډېر غوریز کار وکړو او د اویستا په یو کتاب چې وروسته بیا ارواښاد خدای پاک د ګلستان د نور ډک کې حبیبي صاحب سره د دوو نورو ملګرو په هغې باندې کار وکړو په فارسي کې هغه ورواړو زما ډېره غټه هڅه ده دواګانې کوم چې خدای څوک ولګي او په ښکلي پښتو کې ترجمه کړي ځکه هغه پارسۍ کې ځینې داسې ټکي راشي چې لکه موږ دې طرف ته په پارسۍ کمزور یو نو ما راوړی دی ما په کابل کې رپیسې دلله کړې خدای پاک دې په دین دنیا باندې خوشحاله کړي خو لکه ځینو ټکو کې پکې سړی خطا کېږي نو هغه چې وګوري زما په دې لیک کې یا زما په دې راتلونکي کتابګو کې خدای دې چې د چا د کار وکېږي په هغې کې یوه ده د اویستا او د پښتو مقایسا چې د دې کمپیریټیو سټډي سره نو ما پای کې لږ کار کړی خو په دې کابل کې لوی افغانستان کې یو یو عالم دی ډېر خلکو کار کړی سلام خو زه وړاندې زمونږ ځي د کابل پنځه ستورو ته چا خو ځانونه کړولي دي موږ پښتو له منډه کړې ده پای کې د حبیبي صاحب چې هغه ته خو ملایکو په خوله کې توکړي په انګریزۍ پوهېده په فرانسیسۍ پوهېده په پښتو پوهېده په پارسۍ پوهېده لکه یو غیبي طاقت زه یم چې د حبیبي صاحب یو غیبي طاقت مرسته کوله خدای یو ډېر دومره کار یې کړی چې که نن پسې موږ یونیورسټي جوړه کړو هغه کار نشو کولی بیا د الحمدلله په هغه په شاګردانو کې چې زموږ په انځورو کې راځي نو ډېر ښه دی ډېر پوهان دي نن سبا چې ژوندي دي خو بیا حبیب الله رفیع او زلمی هیوادمل خدای پاک ته ولا نور عزتونه ورکړي او کار دې ولا ورکړي د پښتنو مینه دې خدای سره ورکړي چې هغو دونه په دلۍ سره کار کړی دی چې که نن سبا د پښتنو په تاریخ په ادب د دې په یو شي کې یو سړی نښلي او ټاکره وکړي نو دا به زه د دې ورور بدقسمتي وګڼم چې دې لکه مطالعه نه کوي دې د کتابونو نه نه اخلم یوازې رپی او ما یو بل سره ډېر نږدې وو دا میاشت یو نیمې کپاره کې نشم ویلی نه هیوادمل صاحب چې اوس د کرزی صاحب سره د هغې په هغه کور کې د هغې په هغې محل کې هلته دی په کابل کې هغه او رپی صاحب چې په هلکانو خلکو کې اوس ورته موږ هلکان لاس ځان ته وایو نو هغې چې کوم کار کړی دی د څه شی نه دی پاتې دواړو ته ملایکو په خوله کې لاړې چوکړي دونه همت ورله ورکړی دی زه دونه خفه یم په دې تېر ورو پیره چې تللی وم رپی صاحب مې ولیده د شوګر مرض دی او ته ما زه دونه خفه وم چې مې ولې جړل راتله خدای پاک دې روغ لرې ټولو د هغې نه روان نور خلک داسې دی په لارۍ کې دا سر د خوشحال بابا د کابل د پوهان راغلو د خوشحال بابا قبر ته سرکاري ته ولې موږ وړو زما په خوا کې یو سړی ناست و باران ډېر راغی کوړي کې نو موږ ګاډي ته راوتښتېدو چې هلته موږ کېناستو نو هغه سړي داسې خبره کوله نو یوه پېغله پکې ناسته وه چې هغې پېژي د پښتو په دغه باندې کوله
نو ما به پر خو هغه سم بیبی که خپکیږي نه زه ته خبره خیر په دې لوی افغانستان کې مې په کابل کې دا کلنۍ وباسي یو کلنۍ ده او زما ډېره خوښه شوې ده په هغې کې په دې پښتو ټاپه باندې او په دې باندې ډېرو خلکو یو درې مقالې لیکلي دي خو ما یو دسې مقاله ده پکې نو خدای پاک ما ته هغه نوم یاد کړو نو ما ورته وی چې شمیس یم نوم یو سړی دی هغه پکې ډېره ښکلې مقاله په خوا کې چې زما هغه سړی نه شو هغه پخوا لوشین صاحب زه یم د جلال آباد یونیورسټۍ کې یم هغه زما مقاله ده ډېر زیات خوشحاله شوم نو دومره کار مطلب مې دا دی چې د اوسنو عالمانو د کابل کې ډېر شی دی ما خو د رفیع صاحب او د هیوادمل پاچا سې نوم واخیست نه ډېر شی دی نور پکې چې پای ته صمیم استاد بیا زیار صاحب غوندې سړی چې هغه د ټولو نه جدا لار نیول او هغه د جپوهنې په رڼا کې د پښتنو د اصل نسل تاریخ لیکلی دی خو هغه لوی استاد چې زما د منګلور سواد کې کورکي سره ډېرې پېرې راغلی دلته ډېر ډېر سیزونه لیکلي دي زه وپې من غټېدم چې هغې کله د مهاجرت په ژوند کې له ما سره ډېر بحثونه هم شوي خو هغه عالم دی او زه خو داسې وایم چې زه خو یو کوچنی بچی یم لکه په یو قافله کې روان یم که د چا نه وخوتریږي زه به راوګرځوم خلک خو هغه دی نو هغه د ټول نه جدا لار نیول ده چې دا پښتانه چې دی نو دا سخت قبیله ده او دا ژبه چې ددي ده نو دا ساکي ده دغه ځای کې ورسره له ما لوکو چې اختلاف دی خو زه په انخلم نه زه ناپوه سړی یم هغه عالم دی د سویچرلینډ د پي جي د ژبپوهنې ډیګري اغوستې ده او ډېر کار یې کړی دی لویه نامه یې ده که نه نو زه وایم چې نه سات چې دي دا د پښتانو یو حق دی او ساکی ژبه چې کومه ده نو دا د پښتو یو حق دی هغه وایي چې نه ساک غټه قبیله ده او ساکي غټه ژبه دې نه به وروسته راځم او وخت مې نه نیسو نو به هر حال چې هر کله ریګوېز ولټولی شو نو هر کله چې دی کوچ کوي او دی د ټاټوبي نه را روان شو د هندوکوش نه نو دی لاولنۍ د جغرافیه بس کېږي نو دی د یو سیند نومالي چې هغه دې صفت کې هغه کوبا دی چې مونږ ورته نن سبا دریای کابل وایو چې د کابل ښار په منځ باندې بهیږي نو دوی د هغې سره نه صفت کوي دوی چې د هغې نه بیا راکته شي نو دوی د کرومه په نوم باندې د یو سیند ذکر کوي چې هغه د کورمې سیند دی او دریاب دی د هغې نه چې مونږ دې خوا بیا راواړو نو دوی د ګوماتي یا د ګوم له دریاب صفت کوي چې هغه دریای ګومل دی نو داسې چې دي دا صفتونه کوي باسین ته لا نه دي رسېدلي اوس هوا علاقو ته روان دي مېشتې له نو د سواستو د یو دریاب یا د یو سیند ذکر کوي او کمال دا دی زه ورته سلام کوم دواګانې غاګان ته کوم وایي چې سواستو از ا فیر ټریډینګ پلیس د سوات سیند چې دی نو دا یوازې سیند نه دی خو دا ځای د نشاط دی ته وایي چې په خوشحال بابا باندې کرامتو یا خاپېري پې پېښ شو اغه په سواد کې په سواتنامه کې هم دغه دا هو به د ریګ د ترجمه ته به معلومیږي چې اغه لن خوشحال بابا د ریګ نه څه خبر اغه خوشحال بابا وایي چې سواد کې دی نه د نشاط زیره چې هم کابل اره ته سواد تنګ هغه ځکه چې دې خبرې کوي نو اغه د دې سندونو چې ذکر کوي نو د دې سندونو ذکر کوي د دې د ګندارا ذکر کوي د څه چې دی بیا راغلی نو د سندو ذکر کوي وړمبې نوم هغه ورکړی دی چې یې سندو ته خو د سرو زرو راویستونکی او ستا اوبه او ستا د اوبو چپي او د هغې هغه شرار او د هغې نو چې مونږ دا وګورو نو وړمبې جغرافیا چې کومه ده نو هغه د نننۍ پښتنو ده مونږ ته دا فخر افتخار حاصل دی چې د اریاو په لوی کور کې چې نن سبا ټوله سویلي اریا ده برطانیا امریکا او داسې راځه یونان او داسې داسې او راستاو شي سړی نو ایران او بیا لوی افغانستان او دلته بیا دا لاندې پښتونخوا او داسې هندوستان ټول دا ټول یو آریایي خلک دی د ژبې په لحاظ باندې نو دا به ووایو چې په نیمه نړۍ باندې خو لکه آریا قبیله م شته ده او ژبې م شته دي نو که په هغه ژبو کې او په دې دومره قبیلو کې د وړمبي تاریخ د چا ذکر کېږي او د کومې جغرافیې له اولنۍ ذکر کېږي نو الحمدلله زه دا خبره په فخر افتخار سره کوم چې هغه د پښتنو کېږي زمونږ ټوله جغرافیه پکې ده د نورو قومونو چې دي بیا ګنګا جمنا ته ورسي یا د پنجاب نه دي اخوا او نننۍ هندوستان ته وړي نو هلته سراویتي دریا ذکر کوي چې هغه اوس وچ شوی دی هافله دریاب کې ورته په بورډپور په غاړه باندې ویلی شي نو د هغې کوي خو وروسته کوي تر دې پورې چې سیند ته لا نه دي رسولي باسین ته نو دا هغې ذکر هم ډېر وروسته کوي الان چې د هغې ډېر څنه صفت کوي د هغې په غاړو دي میشته شوي دي نو دغه شان د دې چې سواد ته راغلی نو بیا دا پته نه لګېده چې د اریاو خواړه که څه بلډنګ نشتي
څه لیکي نشتی څه کتبه نشتی څه دای نشتی څه دای نشتی نو دا به مونږ د څه نه نو دي چې دغه دی چې دا بحثونه کول نو د اټلي پوهانو ته دې زما سلامي د ایټیلین سکالرز د هغوی لینګویسټ د هغو ارکیالوجیست خاص کړ چې په دنیا خوارلي په ارکیالوجي لوه پوهه لري د سواد چې هغه د شپېته کالو نه کنل کوي په وخت په وخت باندې ډایرکټر بدلېږي نن سبا ډاکټر روکا ډایرکټر دی خدای پرې رحم کړ دی لکه هغه تم غیبي له مو سره چې یو کمر ته وګوري یو پوخاني شي ته وګوري هلکه وي دا وکړي په دې کې به دا دلیل ډېر لوی علم دی د هغې وړمبې استاذ پروفیسر ټوچی چې هغه د اټلي اوسېدونکی و او د سوات د پاچا په وخت کې راغله په سوات کې معاهده وشوه د پاکستان سره چې موږ د سوات په ارکیالوجي باندې کار کوو هغه د پچمن نه چې کار شروع کړی تر ننه پورې هغه په درس کې روان دی نه هغه ټوکي صاحب دا کمر کړی چې د هغې یو پته نه لګېده دغه وخته پورې په پاکستان کې نو د دې شانګلي سره په خوا کې یو کلی دی کیړی ورته وایي کیړی ټوکي صاحب هلته یو نمونه قبرونه بیا میندل چې هغې هغه قبرونه بیا میندل نو هغې کې د هغې مړو د ښخولو هغه طریقه د ټولو نه جدا وه نو ټوچی صاحب یو لیکلی شی ور وړاندې کړ په هغه وخت کې چېرې دا د اریو مهاجرت چې راغلی دی هغه سوات ته په دې طرف باندې راغلی دی او دا د یو نوي قاب قبرونه دي هغه پرې ډېر ښه شی ولیکو بیا زمونږ دانی صاحب قبر دی خدای دې نو ډک کړي هغه چې بیا خپل کار کاوه په پېښور یونیورسټۍ کې نو هغو ځینو خو له ګنداره ګریو کلچر نوم ورکړو چې دا ګنداره کې یو نوی قام راغلی دی نو د دې اریاو سر زمونږ د چترال په زونډو سوات سره کوشوي دي په ګردیته او په بیشام په لاره باندې را کوشوي دي اخوا به په خیبر وتي اخوا به په ګومړه په کورمه ځکه د غرونو زغې دي هندوکوش خو د زرو وطن دی نو دې چې را کوشوي دي نو څه خلک د دې سوابوی سره ټیکسلا سره د دې خو نږدې پنجاب سره په دې کې مشته شوي دي څه په مخه باندې ځي څوک لکه په کوچ کې نه ځي نو دلته به مونږ بیا په دې خپل یو کچ کې پانینی راوړو او خلک پرالو چې پانینی دلته څنګه پاتې شوی او دغه کورنۍ سوا او هغه زمونږ د طرف نه د دنیا نوموړی کتاب اشت ادیای چې د ګرامر او د سنفیقت یو نوموړی کتاب دی چې د کمپیوټر په ساده کې هم چا جواب ونه کړی شو او رد نه کړی شو نن هم هغه د لینګوستیک یا د لسانیاتو په تخ باندې ناستې او بچایي دی په هغې به پاس کوو چې د سوابوی په لاهور کې پالینی څوک و دی څنګه پیدا شو او هغه د هغه په وجه زمونږ د سیمې نوم او زمونږ د قبیلې نوم ولې دونه چوت شو او و پانینی دا کتاب ولیکو څه وجه وه چې پان نو په مونږ خدای دا رحم کړی دی چې د دې اریا راویجو چې ما تاسو ته وویل چې د امو دریا په خوا کې رودخانه چې نن سبا کوم ځای ته وویل چې دغه ده د دغې که قدرت ته ګوره چې یو بل ځل مې یو بل شهزاده پیدا شو چې هغې ته نن سبا تاریخ خو ته زرتش وای چې هغه هم په بل کې پیدا شو د پښتنو په کاله کې پیدا شو خدای پاک موږ بل پخار افتخار راکوو چې هغه د دې ځای صاحب بیا چې خپل دغې اعلان کړو چې یاره په ما وحی راځي او نوی مذهب او کور پرستی یا نور پرستی او هغه دې ځای بیا ایران ته ځي نو پیدا شوی خو دلته بلخي ورته ځکه ویلی شي نو هغه دا کمال وکړو چې دې خوا ژبه خرابېده د سوابوی او ټیکسالا او د پنجاب په لاندې باندې نورو خلکو ډرویجن خلکو سره د اصل خلکو سره د نورو قانونو سره میلاو شو نو په ژبه هم اثر وشو په کلچر باندې هم اثر وشو په نسل او په وینه باندې هم اثر وشو ګډوډي راغله نو پانینی زلزل پچ کړه څنګه کرت نو ته ویل چې پاکه پیوري پای پاکه ژبه چانکړي ژبه اناولي ژبه او زرتش لوی زرتش دا په ایران ته پچ کړه کدی دوه کسانو دا جبه نه وی بچ کړي نو نه ورنن چې نن په مذهب باندې وته خلک هندوانو اعلان کې دغه هندو خو هند ته ویلی شي په دې بم بس کو دا نوم کو ته مونږ دې خلکو یې خېده دا د مذهب نوم نو دا خو چرته نه نشو نو هغه کځغه نه وی نو نن به دغه هندوان دا موجوده هندوان چې دي د دې سره باندې به دې په ریګویت پویدو نو به د ریګویت نه خبرو نو به جبه پاک پاتې شو و نه د په د دې چې اوس مذهبي کتابونه د ریګویت یا جر د سلور کتاب یې بس پکې کو دغه به نو پاک پاتې شي نو دا د پښتنو لوی پرځونه ده جی انا ام نا شاین چې ډیر ښه بحث روان دی او تاسو ډیر معلوماتي اور هغه خبرې کوي چې ډېر کم خلکو ته پته ده او دا خبرې په کار چې مونږ ته پته ولګي د چې مونږ وایو چې مونږ د خپل لرغونی تاریخ نه خبرو د خپل اصل نسب نه خبرو نو په کار چې مونږ ته د دې څه نه پته
هغه مرګري چې موږ روست په دې پروګرام کې شامل شو یا غیر د لپاره صرف دومره وضاحت کول غواړم چې پرویز شاهین چې موږ سره موږ یو د لکچرو سلسله شروع کړي چې هغه به پښتنو په لرغوني تاریخ باندې وي د پښتنو جغرافیه څه ده د پښتنو معاشرت څه ده د پښتنو تاریخ څه دی ژوند جوړ سره په دې باندې به موږ د سره وقتاً فوقتاً خبرې کوو او دغه رنګ د لکچرو سلسله به جاري وي تاسو که غوره ګڼئ چې دا پروګرامونه ښه دي او دا بحثونه دي نور هم جاري وي او دا نور زیات خور شي نو تاسو موږ سره دا مرسته کولی شئ چې دا بحثونه چې دی دا پروګرامونه په خپل ټایم لاین باندې تاسو ځان شریکوئ نورو ملګرو سره یا هغه ملګري چې تاسو وایئ چې ضروري ګڼئ چې هغوی ته دا پته ولګي هغه کولم شي او هغه ګروپونو کې کوم کې چې تاسو ممبرشپ لرئ په هغې باندې هم دا شریکولی شئ چې دا بحثونه زیات نه زیات خلکو ته ورسي او زیات نه زیات پوهه او بیداري راشي دومره خبره دا ده چې تاسو سوال هم کولی شئ تاسو خپل رایه دار هم کولی شئ موږ سره به زمونږ به کوشش دا وي چې هر هفته یعنی د شنبې په ورځ 9 بجې موږ چې دی نو دغه لیکچر د پرویز صاحب ته تکلیف ورکوو او هغه ځان ته راکینو اوس چې دی نو ډېر ښه تجویزونه هم را روان دي او بالکل ارشد ستا تجویز صحیح دی په دې باندې موږ کار کوو چې دا پروګرامونه دي موږ چې دی نو ورو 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 یوټیوب ته بوځو او دا به موږ بوځو او دې سلسله کې موږ ته د رضاکارانو ضرورت دی د هغه خلکو ضرورت دی چې په آی ټي باندې پوهېږي او موږ سره په دې کې مرسته کولی شي موږ به وایو چې موږ سره په دې سلسله کې مرسته وکړي او که څوک هم موږ سره دې سلسله کې مرسته کولی شي آی ټي معاملاتو کې نو مهرباني دي وکړي ما ته په ان باکس کې چې دی خپل نوم او خپل دغه راوستې چې هغې باندې موږ هغه سره رابطه وکړو اوس موږ راځو دې ته چې پرویز شاهین صاحب تاسو په خپلو خبرو کې کله د دونو خبره به کوله او بیا د رګبیت خبره تاسو وکړه نو تاسو درې خبره وکړئ چې یو جغرافیه به بیان کړه رسم و رواج به بیان کړه او آریایي ژبې به استعمال بیان کړي اوس تاسو خو په خپلو خبرو کې چې کومې وکړې هغې کې خو موږ ته پته ولګېده چې د بیتونو چې کوم پس منظر دی یا کومه جغرافیه بیانېږي یا هغې کې خبرې کېږي نو هغه د دې سیمې کېږي چې نن ورته پښتونخوا ویلی شي یا پښتنو سیمه ویلی شي بل دا دی چې ژبې چې تاسو خبره وکړه نو ژبه کې هم تاسو ووایئ چې یاره ډېرې داسې لفظونه دي ډېر داسې څیزونه دي چې هغه د پښتو په ژبه کې شته چې هغه آریایي دغه دي اوس لږ که تاسو په دې باندې رڼا واچوله چې رسم و رواج چې دی کلتور چې دی هغه کوم څیزونه دي چې هغه آریانو کې وي او هغه موږ کې تاسو ویلي قبرستان ذکر وکړو چې په کیکړه شانګله کې خوا کې یو کلي شانګله کې یو کلي کې کیکړه نوم کلي کې یو چې کیکړه کې چې دی نو داسې قبرونه دریافت شوي دي چې هغه په کومه طریقه چې مړي د پنځو هغه د آریاو یو یو طریقه وه نو دا راته چې په موجوده چې زمونږ کوم رسم و رواج دی په هغې کې هغه کومې خبرې دي چې هغه د آریاو په وخت کې هم اشاره مو وکړه زه به دې ته وروسته راتلم خو اوس ستاسو د سوال په جواب کې ولګ غوندې خبره وکړم هغه دا ده چې اوس لکه موږ خو دا معلوم ورکړ چې د ژبو کور خو یو وخور ضروري نه ده چې دا وینه هم یو وایي او دا قبیله هم یو وایي او دا خو جدا جدا خلک دي خو دا د ژبو په وجه موږ ویلی شو چې د دې ټاټوبی هم یو وو او د یو بل ته نږدې اوسېدل او یو مضبوط قام اوس چې هر کله دا موږ اشاره وکړه چې دا وطن په دې تنګ شو یا هر سخته چې بیراره خو دې کوچ کوو دوی چې کوچ کوو نو دوی ایران ته لاړو دوی اروپ ته لاړو او دوی هند ته لاړو موږ ته پکې نږدې بیا دا دوه راځي چې هند دی او ایران دی دغه خلک چې لاړو نو د دې ژبو کې هلته ګډوډي پیدا شوه د دې په کلتور کې ګډوډي پیدا شوه هغه خلکو په دې کې یو فرق په موټو باندې دي زورورو په جنګ باندې دي زورورو د اسونو خاوندان دي او د رتونو خاوندان دي خو هغه خلک چې کمونه د هغو سره پوهه او علم و نو ایران ته چې کوم زمونږ نسل یا نسبیان لاړو نو هغو د هغو نه پوهه او د لیک لوست میدان واغست ځکه دغه ارض فلسطین دی په دنیا کې وړمبی خلک چې دی چې هغه د قلم او د کتاب خاوندان دي نو هغه یا مصر دی یا عراق دی یا شام دی یا اردن دی دغه د بیرامر او دغه بایروم دا پټۍ ده دغه خلکو د هغو نه دغه علم واغستو هندوستان طرف ته چې لاړو نو په دغه کې چې دراوړ خلک کم و تامل خلک چې کم و تلیګو خلک چې کم و هغه د دې اریاوانو نه د مخکې نه د علم او د پوهې خلک
د داغې ناغه لیکل لوستل واغستو دی خو چې کم خلک پاتې شو په هندوکش کې هغو کوچونو کو چې هغه نن موږ پښتانه ګڼو دغه خلک چې پاتې شو نو د دې نقصان هم غوا پیدا هم وکړه. نقصان یې خو دا وکړو چې دوی د صنعت او حرفت نه د کارخانو نه یا د سیزونو جوړولو نه د لوستلو نه د علم نه د پوهې نه دا خو غرو په دې توګه نور څه نه و په هغه وخت کې لوی لیک نه و دې طرف ته شروع شوې نو دې د هغې نه محرومه پاتې شو بېنوا پاتې شو. هغه خلکو دغه شی واغستو خو په دې کې د دې خلکو یو پیدا وشوه. هغه پیدا دا و چې د دې ژبه پاکه پاتې شوه د دې کلتور پاک پاتې شو د دې وینه پاکه پاتې شوه دا چا سره شریکه او خو نه شوه لکه څنګه چې د هغو د یورپ غړ د خلکو سره شریکه شوه د خو دا غو ایران په طرف باندې د خلکو سره شریک شو د خو د بل طرف ته د هندستان په اولیکا باندې د خلکو سره شریک شو د خو د هندوکش د خلکو هغه جب پاتې شو او هغه زور ورتیا د موټو زور او وسایل د موټو زور چې څه چیته ویلې شي چې نن سبا لګیا دي ثابت نړیوال بلډینګونه جوړ کړو پلازې جوړ کړې پلازمینې جوړې کړې په هر بلډینګ کې په دنیا کې د چې بنیاد یې ګوري نو د پښتنو خوله پکې پرته ده. هغه د موټو زور په دې هندوکش کې دې سره پاتې شو او هغه پاک شی په دې سره الان چې بیا وروسته په کې ګډوډي راغله یو نسل نه دونه پاک پاتې کېږي او نه دا پاک پاتې کېږي. ویم دا چې هغه اصلي ټاټوبی د اریاو هغه دي چې په فخر افتخار کوي چې دې اریا بیا په دې کې هغه څه چې زه اریا یم زه لوی یم زه نجیب یم زه شریف یم او زه لکه یو د لویې کورنۍ یو دغه د هغه وخت یو ټپه هم ماته یادېږي او چا به ویلي یو جنۍ نورو جنکو ته هغه کوي وایي چې که لویي کوم راسره ښایي که لویي کوم راسره ښایي یو خو ښایسته م بل د لویه کوره یم نو دلته خو دا د لویې پاتې شو او دا پاک پاتې شو جغرافیه خپله پاتې شوه غرونه یې خپل پاتې شو په دې پاس کو چې اوس په رضو د پښتنو جغرافیه ده چې د پښتنو په دنیا کې دا دومره نوم ولیدی او دا دومره نړۍ د په دې د حملې او د هسې چې کوي دا ته ولیکئ په دې په دې به په بل کې کې خیر ګڼي وو نو څنګه چې کمونه دا خلک خواتې لاړ چې اوس په دې لاړ شو چې خپله دعوه به موږ څنګه ټیکو موږ خو جغرافیه بیا منده چې سیندونه دي پکې غرونه دي پکې د ګنداوي نوم دی پکې دا نه خو ټیک شو نوم دی خو اوس آیا دغه اریاو سره چې دا لیک به دي وی وړه او په هندوستان کې معلوم شو هغه بیا چاپ شو نن موجود دی او هندوانو هغه د مذهب کوم شامل کړی دی ټول کتابونه او دا هغې بیا چې شعر یې لیکل دي او بیا داستانونه چې لیکلي دي چې په هغې کې مهابارت هم دی رامایند پکې هم دی بیا په مذهبي طور پکې ګیتا هم ده هغو دغه غسې یا بیا د دې یو ښکلی تفسیر روحاني کتاب چې دی هغې ته دی اپنشید وایي چې هغه ډېر یو روحاني کتاب او د ډېرې زده کړې کتابونه دي د هغې په رڼا کې دي بیا لیک لوست واغسته اوس خو پکې ډېر څه په هندوانو کې یا په هندوستان کې یونیورسټۍ دي پوهان دي خلک دي او د تحقیق خلک دي زه د هندوانو تحقیق نه ډېر متاثر یم زه چې د هغو کتاب معمول نه د انګریز کتاب نه لرم زه چې د هندوستان چپ کتاب معمول نه زه د انګریز کتاب نه لرم ډېر پوه خلک دي ډېر ښکلی تحقیق دي نو اوس به صاحب دا ګورو چې زمونږ په دې وېد کې څه حصه شته که نه چېرته که زمونږ په کې څه یي چې هغه زمونږ او د نورو ویدیانو شریک وي نو بیا خو بې شکه چې دغه خاوره ده او دغه کار دی اوس نه که تاسو د ځمکو ویش وی نو زه به دې نه شروع کوم چې ځمکه مور ګڼلی شي دیقانو مزدورو برخخور کروندګر بزګر نایک مالک د ځمکې دا چې څنګه په وید کې دي نو زه د ګوته سنډوم او زه دا خبره په چیلنج کوم چې دا په نننۍ پښتونخوا کې هغه شان موجود دی هغه دیقان دلته دی هغه برخه دي مالک نه جوړی د مشقت برخه ولا ورکوي څلورمه او پنځمه ولا ورکوي هغه سړي ته نایک وایي نه نو ته هم نایک وایي په هغه وخت کې ورته هم نایک وایي په هغه وخت کې به دي په دې پټو کې ځان نه داسې د دې وښو نه او د دې نه داسې یو جونګړ جوړول پټی به پرې ساتو د هغې شکرونه دي پکې هغه نن دلته نن ورځ زما په دې کلي منګلور کې په دې سواد کې نن بیا مشته موږ ته کوټګۍ وایو بیا دې نه چې والي چې دې به غوان څنګه ساتله یوې له به یې څنګه ساتله او هغه به یې چوتي کول څنګه وو هغې له به خوراک څنګه ورکو هغې له به یې پیړه څنګه هغه هو به ورته بیا د منګلوره د سواد او د پښتونخوا ذکر کوي بیا د کلی ژوند
چې ملک څوک خان څوک وو دا نن سبا چې موږ د خانانو او ملکانانو نه تنګ دا ملک سیستم دا خو د هغه ځای نه چې شروع شو دی په مخه باندې را روان دی چې دا هغه ملک دی دا هغه خان دی هغه داسې وو چې په هغه وخت کې خو لوی ځمکه وه د ګنګا جمنا خوارت میدانونه وو نو څوک په ځمکه نه وو چې دا ستا دا زما رسونه د ځان نه نیوی شوه نیوه به دي نه دي په کې ځان له واړه واړه کورونه جوړ کړو دوی د شپانه ژوند نه کروندګر ژوند ته ښه په ژور ډول باندې لاړو هلته اوسپنه هم معلوم شو څیزونه ګرېټ او زړ هم معلوم کړی شو بیا دغه ورو دا کړی شو هر کلی چې کومله کوم ستاسو اکوړه خټک واړه دا کوړ بابا نو دا خو څه دا نه وو چې دا اکوړه چې نن څو نظر نه ځونه به دا کوړ بابا پور دا خو هغه د لنډي دریا په غاړه باندې یو کوټه جوړه کړه بل لاغې دغه په خوا کې بل لاغې دغه په وایي ځکه انسان وو بغیر د شریکې مشتي نه شي پاتې کېدی ورو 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 هغه کړی شو دي زما منګلور چرته یو کوټه بل وړه بیسړي جوړه کړي چې فصل به یې ساتل یا به میوې ساتلې یا به ونې ساتلې یا به ګډې ساتلې نو دغه شان دي په دې کې هغه راجګان نه و هغه ملکانان او خانان هغه دې هر د ورځې چې ځمکې نور نه ورکوټو ورکوټو راجوړې مرګرو مرګرو تاسو پروګرام ګورئ او شاهین صاحب مونږ سره دی شاهین صاحب د پښتنو لرغونی تاریخ باندې مونږ سره لګیا دی خبرې کوي او د شاهین صاحب سره یو پرویز شاهین صاحب سره د لیکچرونو یو سلسله شروع کړي ده چې هغه د پښتنو لرغونی تاریخ باندې د پښتنو په جغرافیه باندې معاشرت باندې او د دې په ژبه باندې خبرې اترې کیږي پرویز شاهین صاحب داسې تعارف محتاج نه دی پرویز شاهین صاحب چې دی نو د ډېرې مودې راتې د پښتنو په سوشیالوجي انتروپولوجي او په ژبه باندې کار کوي او د 500 نه سیوا کتابونه لیکلي او په زرګونو مقالې چې دی نو هغه په بین المللي او ملکي رسالو کې د هغه چاپ شوي دي او اوس هم په دې بوډا ځان باندې اوس هم لګیا دی د پښتنو خدمت کوي او هغه د قلم په ذریعه کوي او تحقیق په ذریعه باندې کوي لږ سر دپاره مونږ سره پرویز شاهین صاحب رابطه کته شي او پرویز شاهین صاحب بیا دوباره مونږ سره راغلی دی او دلته نه به مونږ وګورو چې پرویز شاهین صاحب یو بل سوال چې دی هغه بیا بیا کیږي او هغه دا کیږي چې آیا پښتانه چې دي بخښنه غواړم پدې باندې یو دوه درې ټکي اشاره کوم چې بالکل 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 خبره مکمل کړئ دا یو د پټو د کر کروندې د نظام یا د سیستم د شان دې چې ځنګل ویشل له هغه نظام د دې څنګه چې هغه شاملات یو شریک سوري بوت دی یو واخه به شریک یو لړګي به شریک یو دا به شریک د شان دې په او دې خوا کې دې د دې سره د ماغو او د کشتې نوم نو ځکه د دې خو غریزې د کوشو نه دغه د پاری په کې د دې نمونه چې هغه نوم مونږ د معلومو چې راځي په جغرافیا کې کم کم لو شی وو کم کم نه دلته دونه دریاب نو چې کشتې به کې چلی دی دغه د کشتې نوم سره نشتی اڅه چې لاله ګنګا جام نو اباسي نو نور دریابونه نه خو دې بیا د کښو خوندل شو نه اځه که د دریاب هغه سيزون تاسو وګورئ کنه دغه جال له دغه جال کړز نه دغه د چې سپا پوری کی کیږي زما په سواد کی په پښتنو په ټول وطن کی اشاره کوم بیا په کچر څه غوسته بیا په باسکو دغه شان دي مزه به والا چې ځی لاړو او دا نور خلکو سره شریک ول نو مزه مزه به سي چلو کول کنه تاسو ګورئ دا مزه به ډیر نن نه زه دي زما په نس په دې ټول د دې سيزونو کې مزه به ډیر زیات رشي مزه بیا دې هغه ته چې تاسو به کور درکو تاسو به زما کا درکو خیر خوراک به درکو ته به واړه په کورونو ګرځي او دی په ځان نه غواړي تیار جوړې وکړي هغه شی هو به ونسا سپو تن ټول کیږي ورسره سي چلو کو هغه نه دون اختیار ورکو چې هغه به پیسې له کوله نو بچا ونه مجبورو بچا به دا مذهبي طبقه ساتله چېرې ځله پسې د مذهب په نوم باندې خلک پوهنه کي نو دې بچا به مذهبي طبقه خیر ساتو هغه مذهبي شعر روسا هغه بمبړن چې ورته مونږ وایو پارامن چې ورته اتیا هغه شکل واغستو چې بغیر دغه نه به بیا څه نه چلو نو دغه نظام چې د دې په هغه خپل عبادت خانه کې چې دا به رشید دا به استاد دې به مونږ ته دا وایي ځکه چې کوونه نو دا به دا بجن چې نه دا ماتاو سنه چې پتا او هم دونه واشلو کنه دا چې به کول خلکو ته دا به خو دا شانتي زنانو به دا خو نه دغه ته مونږ یو بل ته ډیر نه زیرل جو او چې په وخت چې دا غوړې کړنه
روانه شوی دا مذهبی مشران لا واره په کوسو کې وظیفه غواړي د کورونو هغه نن موږ کو وظیفه وته وایو دغه بود مطلب یې هم پاتې شوی ده دا کچکول چې بود دا ګرځوي او دغه بیا که تاسو دا واړئ نو د میراث چې دونه جزیه ده چې زه باید چې پښتنو دا ننننې د میراث او د لونو او د ښځو د میندو د ایسی او د برخې دا شی هلکه د ریکو ناغستی دا د بل نه ځکه د اسلام نه څونه لري نه خور له لور عیسه ورکوي نه مور له عیسه ورکوي بل دا خور لکه په خپله رضا واده نشي کولی ځان څوک نشي غوره کولی که خاوني مړ شي نو د قبیلې میراث ګڼلی شي هو به هو چې ریکو ګوري دغه ټول پرویش صاحب تاسو بالکل صحیح خبرې کوي او دا خبرې به جاری وي او دا د مونږ دا سلسله نه ختمیدونکي دا نور پروګرامونو کې به هم مونږ بیا بیا دې موضوعاتو ته راځو اوس صرف که زه وایم که لږ مختصر دې سوالونو ته راشو چې دا کوم سوالونه دا بس زه ورکوم که بیا پې څوک سوال کوي چې صرف نمونه به وایو یو په نسلي غرور کې مونږ واغه ریا یو شانتي مونږ په سر له پاسه سر نه مونږ بیا که سبګونو ته سپک کاتو سم چې اوس هغو هغه شودر مودر وي او دا مونږ دا انګر دی او دغه دوربي دی او دغه نایي دی هغه شی بیا سزاګانې چې په یې کې د خان ملک دپاره یو شانتې سزا وه او د برامن دپاره بل شانتې وه او د بامبر دپاره بل شانتې وه او د خدای د غریب دپاره بل شانتې وه نو دا داسې غټې خبرې دي او څو نور به زه بیا کوم نورې په کوم اوس به سوالونه شاید صاحب بالکل تاسو ډېر بنیادی خبرې وکړي اوس دا راته وایي چې یو سوال خو دا و چې پښتو ژبه کله په تاریخي شکل کې راغله پښتو تاریخي شکل کې راغله یو دویم سوال دا دی چې دا د افغان لفظ د کوم ځای نه راوته دی نو زه به په دې باره کې جی تاسو یو وکړئ چې زما نه بیا یېږي نو افتخار په ثابته نړۍ کې که زما دا ملګري پوهان پر کار وکړي که نه نو ډېر ښکلی شی تېر چې زما خو دونه وس نه شه دونه پوه سړی نه یم ته وګوره یو قام په تاریخ کې ته ماته نشي خوی چې د هغه د خاورې پښتونخوا نوم وي د هغې قام پښتون نوم وي او د هغه هغه کوډ لایه په او یا د هغه ضابطه ورته وایه څه ورته وایه د هغې پښتونولي نوم وي داسې چرته شی تاسو ماته وایه داسې قام په دنیا کې شته چې د ژبې هم دغه نوم وي داسې قام شته چې د هغه ځمکې هم دغه نوم وي په دې باندې به کار کوو په دې کار نه دی شوی اوس دې له راځو چې پښتو ژبه هر کله چې خلک ورو ورو میشته کېده په وطنونو کې ځان ځان وطنونه سازېده ورو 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 چې د انګرېزانو په دور کې چې هندوستان ته راغلي وو په هغې کې خو بیا لکه له موږ سیمې وټاکلی شو چې لکه دا د چارسدي ضلع ده او دا د سوات ضلع ده او دا د پلاني ضلع ده زمونږ د ضلعو پورې حدود معلوم شو د تحصیلونو پورې معلوم شو نو دا په دغه وخت کې لکه د ژبو نومونه نه و خو په ژبه کې به یو احتیاط کوو اکثر د خپلې ژبې له د خپلو خلکو نوم نه دی نورو خلکو ته ولي لکه هغه پښتو نه کې ګڼېږي چې هغه خلک ځکه زه ته یو مثال در کوم د دې پښتانه څونه نومونه دي څوک ورته روهیله وایي څوک ورته افغان وایي څوک ورته سلیماني وایي څوک ورته پټان وایي په دې سکردي او ګمبیر کې ما کار کوونه هلته ورته پېښوري پا وایي مطلب دا دی پېښوري هغه پېښور ته وایي پاس سړي ته وایي نو د پېښور د سړو سره به د هغو هلته لینډ دین او میشته او تجارت راغلی نو پښتنو ته یې پېښوري پا وایي زمونږ په دې کلامو په باریان کې پښتنو ته باور وایي حمله پېښوي ده که نه نو باور یو منظري او قسم دی چې وایي پلانی سړی د باور سړی دی د باور په شان دوري نو دغه پښتانه خلک د پښتنو ته باور وایي دا داسې صفت په وجه باندې لکه هغه تور پوشان دلته نه دي هغه ژر ژر ترکان نه دي لکه هغه داسې نه دي یا لکه نن موږ کالا شوی چې تورې جامې اغوندي او کافرستان والا خلک لکه کلاشیان ولې دا دې ځان له کلاشیان تور نسل ځان نه نوم ایښی و دا خو ورته موږ باور وي دغه شان دي بعضې وخت کې داسې شوي ده چې د ژبې نوم ویونکو خپل نه دی ایښی دا له نورو قومونو دا نومونه ایښی دی نو تاسو که وګورئ نه فقط پښتون پختی پختیکا پختیا او پختونخوا د دې باز وروسته به پسې راشم دا موږ لوستی دی موږ په کار نه دی کړی دا د یونان کتابونه چې وګورئ
سریحان به ښکاره شي د یونان په کتابونو کې چې پکتین څوک دی، پکتیا څوک ده، پکین څوک دی، پکتی که کوم ځای کې ده، لولنی سړی ده، ریګ وید نه لګي او بیا په ښه بات چې دی هغه د یونان مورخینو کړی دی. نو مطلب دا دی چې د پښتو موږ دا نه وایي، د ژبې په ګوره دا وایي، ژبه د ویلو ژبه ډېره زړه د دې عمر د لکونو کلونو والو د کرونو کلونو والو خو د ژبو تاریخ موږ دا یا د قانونو د هغه وخت نه شریکو چې موږ لیکلي بڼه بیا مو اوس د یو ژبې لیک نه شي نو موږ به سوچ چې دا ژبه څونه زړه ده، دا موږ ته پته نه لګي. نو د ویلو په ژبه کې د لیکلو په ژبه کې به عمر لپاره کې موږ به وایو یو شانتي او لیکو به بل شانتي، موږ لیکو ولې یو شانتي که موږ لیکل هم جدا جدا کړو نو بیا به موږ د قبیلې قبیلې ژبه جزای د کور کور به جزای د مالیې مالیا د پاړو به جزای، نو موږ به لیکو په یو رسم الخط کې. په رسم الخط کې که چا ګډوډي کوو نو موږ به لاړ نه شو، مخنیوی به یې کوو، دې ته به څوک نه کړي. لهجه د هر سړي خپله ده. زما په کور کې که زما ته زما کاله ته انګور د بل کور نه راشي، د کور نه، د قبیلې نه، نو د کلي نه، نو چې د بل کاله نه راشي، نو زموږ په کور کې به د هغې جنۍ په ژبه کې په لهجه کې فرق د هغه په خپل کور کې لویه شوې ده، هغه لهجه اخیستې ده، د مور و پلار لهجه. ګوره که مور و پلار تعلیم یافته د لور لهجه به بل شان دي، که مور و پلار نه لوستې و بې سواده و انپړو د هغو لهجه به بل شان دي، که د یو سړي کار کسب د خرو سره دی، د سارو سره دی، د هغه لهجه به یو شان دي، که د یو سړي د قلم او د دوا سره دی، یو جنۍ کاله دی، د هغې جنۍ لهجه به بل شان دي. لهجه ځان له شی دی. موږ ځینو خلکو کار کړی دی، موږ دا نه وایو د ځان نه، دا ځای د پښتو لکچر دی، هغه چې خبره کوي کار پرې نه دی شوی، په هر څه کار شوی. کابل یوازې دومره کار کړی، خدای ګواه دی چې کتابونه یې څه کوي، که د هغو اخبارونه رسالې دي دا ټول کوي، سل کاله کې سړی لوستی نه شي. خو ځینې سیزونو کې چې موږ د یو بل سره کینو، موږ به یو کار نه کوو چې ځان ځاني به نه کوو، لکه اوس زه یم چې هلکه زه ټرمینال جي اصلاحات جوړوم، هلکه هسپتال ته به روغتون وایو، عجیب ګرته به نن در نه، د دې لپاره کمیونټي، د دې لپاره واکداران، د دې محکمې، هغه به دا فیصله کوي چې دا لفظ واخیستی شو، دا وانخیستی شو. دسې خو به زه ورته یو شان نوم یم، تاسو به ورته بل وایي، بل سړی به ورته بل وایي. داسې اصطلاح کومه ژبه کې چې اصطلاحات کمې هغه وروسته پاتې کېږي. جی دا راته وایي چې دا معلوم تاریخ څه وایي چې کله نه پښتو اوسنۍ دا اوسنۍ پښتو کله نه په تاریخي شکل کې راغلی ده؟ په تاریخي شکل کې ما تاسو ته ویل کو داریا او د وخت نه چې هغه پښتون بوده، فریق بیت کې ذکر دی، د پښتونخوا ذکر شوی، د پښتون قبیلې ذکر شوی، بیا پانینی ذکر کړی دی، د صحابه کې بیا په لاهور چوټه لاهور کې یا وړو کې لاهور کې پانینی وتره، بیا اخوا چې لاړ شي بیا خو هندوستان ته راته ځینې کتابونه دي په ټولو کې. پرویش شاهین ته موږ به پانینی ته راځو، پانینی ته راځو، پانینی باندې به موږ ځان ته یو بیل بحث کوو، ځکه چې قدم په قدم راځو. اوس اخري سوال چې دی هغه دا دی، بل سوال هم دی چې مسلمانان پښتانه کله مسلمانان شول؟ تاسو په اولنی خبرو کې تیر پروګرام کې تاسو مختصرا د دې ذکر کړو، خو دا به وروسته موږ بیا یو ځان ته یو موضوع ولو د پښتنو اسلام قبلول، او دې ته بیا یو مختصر به ځان ته یو بل په دې پروګرام کو. صرف اخري سوال دا دی چې دا یو سوال شو چې آیا یهودیان چې دي یا اسرائیل چې موجوده کوم خلک دي، دا او پښتانه یو نسل دی او که دا بل بل نسل؟ ښه صاحب، دا په کې د ټولو نه مهم سوال دی، ځکه زیات خلک په دې باندې کلکېږي، شاته او سرثبوته بېلګه نشتي. خو دا وایي چې موږ به خوله یې ماتېږي که دا وایي چې موږ یهودیان، یهودیان بدنام شوي دي، نو پښتانه اوس داسې نه وایي چې موږ یهودیان یو، حالانکه یهود په هغه انجیل کې تورات کې د یعقوب علیه السلام په زامنو کې د یو نوم دی، نه دي د دې وجې نه چې خلک په راله اثر کې له ګوته راوړي، نه د یهود دا نوم ته اخوا ټېر وایي، موږ بني اسرائیل وایي، کله وایي موږ د فلسطین وایي، کله وایي موږ د شو. په هغې باندې زه لوکو چې لاس لږ ارت اړ شومه، تاسو ورته خیال وکړئ که سوال پکې بیا څوک کوي چې ښه ارت سوال وکړي، مور سوال وکړي، او الحمدلله زه سم که مور سوال ونه کړم خو داسې غوټکۍ غوندې جواب به وکړمه. داسې شی دی چې دی چې وایي چې موږ بني اسرائیل یو، نو پته خو دا ولري چې دی د ارض فلسطین او د ارض موعود د طرف نه به راغلي، د شام نه، د عراق نه، د فلسطین نه، د اردن نه. یو خو دغه پټه باندې خدای پاک رحم کړو، دونه پیغمبران په یو ځای کې په یو نسل کې نه راغلي لکه په دغه خلکو کې. لیک لوست
فخر افتخار په ثابت نړۍ کې د خدای پاک په دې کائنات کې دغه خلکو ته دې سامعیانو خلکو ته حاصل دی چې دې لیک دنیا نه ورکړی، یا د مصر نه ورکړی دی، یا د عراق نه ورکړی، یا د پونیشین نه ورکړی، پونیتان نه ورکړی دی. اوس دا قبیله چې راووته نه دومره غټه قبیله چې دا قام راووت، دا خو ځان نه ملت دی اوس پښتانه، دا چې راووته نو دې چې دا شډل خلک ترې راووته، په دې کې د چاتور ټکی نه وي چې دلته راغلی وی. دویم دا که د دې ذکر به دې ماته ښایي په تورات کې دې وښایي، په انجیل کې دې وښایي، په زبور کې دې وښایي، بیا پکې لا دا دعوه چې موږ د نبی علیه السلام په لاس باندې اسلام راوړی او پتان خطاب هغه ورکړی دی، نو بیا به یې په حدیث کې هم وښایي او په قرآن کې به یې وښایي. اوس موږ به مکه پته کړو، مکه به پته کړو. په قرآن کې خو ګوره د ابولهب چې اسلام نه قبلی دغه ذکر پکې راځي، ثبت یادا ولاد متب. اوس موږ دومره غټ کار کړی چې پیغمبر له مکه وهلې ده، خالد بن ولید خپله لوږه کړې ده، او زمونږ ذکر نه په د عربو په کتابونو کې شته، نه په حدیث کې شته، نه په. او بل ده، عربیانو چېرته دعوه وکړه چې لکه دا پښتانه زمونږ نسل دی. زه دې په فرستۍ ټک ورکوم چې موږ ځان ته د قریشو لیوی، موږ ځان ته د سامیانو لیوی. دویمه دا چې موږ خدای لیونی کړي، موږ څه بېڅوکه خلک یو، موږ خو د لوی کاله خلک یو. موږ خپل د صادر پیشکی ولې په نورو قانونو پورې وتړو، چې کله ویم چې یونانی یم او کله یم عربي یم او کله یم سامي یم او کله یم یونانی یم، ولې دا ولې زه ویم؟ هغه خلکو چېرته دعوه وکړه چې هلکه دا پښتانه زمونږ یا ترونه دي، یا زمونږ وریرونه دي، او دا زمونږ وینه ده او زمونږ قبیله ده. نو دې چې راغلې دا شډل چې راغلو، نو دوه خبرې جواب به د خلکو نه غواړم. موږ کوچیان شو، را روی خلک شو، کډه په سر شو، دا وطن زمونږ نه ده. دې نه که موږ څوک شولي، نه حق لري چې موږ ته وشولي. دویمه، موږ چې د چا نه پښتو زده کړه، یا پښتون کلچر کلتور موږ زده کړو، هغه دومره لوی باداران او زمونږ نایکان او زمونږ هغه مشران چې موږ له پناه راکړو، هغه خلک څه شو؟ دا څه اوبه دي چې نور ته به ښکاره چې وچې به شي؟ دا قانون څه و؟ په زه په تاریخ کې که پوهېږم او که نه، خو یو کوچنی بیان یم، حق لرم چې یو تپوس وکړم. زه په تاریخ کې یو خبره نه منم، خو چې د چا سره بحث کې جو هغه زاړه خلک هندوانو یا دا و هغه لاړو، چېرته لاړو؟ دا چېرته دی دی بدیانه مو چېرته څه یو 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 خورګاړی دی چې دا خلک ځي ورته جمع کېږي؟ که دلته زما په کلي کې تپوس کې زمونږ یې کلي کې دا خواو شاته دا سړی قدیمه ډېره هلکه دا ډېرې څه ماما دا د پخوانو کوپر لکه کوپر څوک و؟ زما مشران و که نه؟ خو اسلام یې راوړ اوس کوپار نه دي. د نبی علیه السلام خپل خاندان څه و؟ د کلمې ویلو نه مخکې څه و؟ اوس دې یو بل شی شروع کړی، موږ قریشو، لکه څنګه چې په انکیانو کې د چا نسل به کېږي وایي عوام دی، دغه شان دي په موږ چې څوک دا چل کېږي، نو وایي چې چل دی وروره قریشي یم او سلیمان یم. لکه ما ته په تاریخ کې وښایه قریشي څه چا ته زما یو ملګري په دې مخ کولو کې ما ته قاد شوی و، سم جنګ ته جوړ شوی و، ځان سره یې ناسه په نوم سره کېښود، ویلې په پلانې قریشي. او راغی زه په کوڅه کې ولاړو، ما ورته دا بوجۍ نسیه په خیر جوړې خی سړی کار شو د داسې ګډې وړې وې. نو ما خو څه ځان ته قریشي نه لیکي، نه بوجۍ قریش نه نسه و، دا ما ته څه اوس دې پکې د پیغمبر علیه السلام قریش هر یو دادی خوانه لري، دا نسل دی، نسل داسې کې ګوره خدای مکه که پر شاهین هندو هم شي، سیک هم شي، پیرنګی هم شي، یهود هم شي، خو په نسل او په وینه خدای دغه شی دی که نه په کلمې. نو موږ وایو چې موږ له ګوره ای یو کار به وکړو، د دې بني اسرائیل ثابت کړي، د دې سامیان ثابت کړي، منو یې ورسره. موږ خو درنه خلک نه یو چې ضد نه شو، خو بېلګه به راکوي، ثبوت به راکوي، ریفرنس به راکوي. چاوي ماوي تعریف نه دي ته افسانه ویلی شي، دا خلکو خپله خپله جوړ کړي. اوس دې له راځو چې دا شی د کوم ځای نه راغی، دا پښتانه قریش ولې شو، دې سامیان ولې شو، دې بني اسرائیل ولې شو؟ جب یې خو فیصله وکړه چې دا پاک اریایي کور دی، په اریاو کې دا مونډیس کور دی. اوس دې قریش څنګه شو؟ هر کله چې د عراق او د ایران د اړخه د اوومې صدۍ نه په زمونږ په دې لیکه باندې د مسلمانۍ په نوم باندې حملې شروع شو، چې بیا په نامه لسمه یولسمه دولسمه کې د دیارلسمې پورې اسلام پکې بیا راغلی دی مکمل شوی دی، شروع په اوومه کې شوی ده. دغه خلکو څه چل کوو چې زمونږ او د هند کلچر پخوا هم یو و، او زوړ کلچر نه هم یو دی، د کابل د زنډو پورې، د ګنګا جمنا نه وه، که هغه په ریګوید په وخت کې ته ګورې،
کاغذ بودیزم په وخت کې ته ګوري، کاغذ زرتشت په وخت کې ته ګوري. نتیجه نو شو اوس هغو دا فلسفه وچلوله دغې خلکو چې د هند نه دي وشکو، ځکه په هند کې خو دولت او مال او خلق او اوارې ځمکې دغې خلکو په هند باندې حمله کوله. نو لاولې زموږ شو کولو چې دی د هغو نه په نسل په وینه په ژبه په دې باندې جدا کوي چې حملې ته جوړ کړي. نو موږ ته ویل چې تاسو خو کولی شئ، ثبوت یې رانکړو، څه یې رانکړو، خو تاسو کولی شئ. تاسو بن اسرائیلي، تاسو د سلیمان علیه السلام اولاد یې، لکه څنګه اولاد یې مسس نه، تاسو د سلیمان علیه السلام اولاد، تاسو د عربو نه راغلي. واکدار خو د هغو چې ملا راغلی و هغه د ایران او د عراق نه، د هغه استاد ورته ویې تاسو کولی شئ، تاسو بن اسرائیلي. دا خبره چا شروع کړې وه؟ دا د اکبر باچا د دور نه د اګرې نه شروع شو، چې اکبر په دې باندې پوه شو چې کافر خان دی، دا زه وهلی نه شم پوتره. زما نیکه مایون ځغلول دی، بل یې ځغلول دی، بل یې ځغلول دی، او که زما د ورنیکو بابر ملګرتیا دې نه وی کړې، نو مغول هندوستان کې باچان کېدلی نه شو. خو دې پښتنو وله په پنجاب کې دولت خان لودي ووه، او په اګره کې وله ابراهیم لودي ووه، شیرشاه بابا یې وله په مونږ به یو خصوصي پروګرام په دې نظریاتو باندې کوو او د هغې په پس منظر باندې کوو چې دا پښتنو اصل نسب باره کې دا نظریات څوک پیش کوي، ولې پیش کوي، او د دې شاته څه وجوهات په دې باندې به کوو. اوس صرف د تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو په دې یخ موسم کې چې پرونه راځي ډېره زیاته اور کېږي په سوات کې، او د دې باوجود تاسو د خپل کور نه بار رالی او بل دې ته رالی، او دې دپاره چې تاسو مونږ سره آنلاین شئ. مونږ د ساجد عالم هم شکریا ادا کوو چې هغه تاسو ته ټیکنیکل سپورټ کوي، همکاري مونږ سره کوي، او تاسو مونږ سره آنلاین کوي. د هغه خدمات هم هېرېدونکي دي او مونږ اپریشیټ کوو د هغه جذبه. شاهین صاحب، مونږ دا پروګرامونو سلسله به دغه رنګ جاري وي، او تاسو سره به مونږ دا لیکچرونو سلسله به جاري وي، او تاسو نه به مونږ نور هم په دې باندې خبرې اورو. ملګرو، تاسو پروګرام واورېدو، نننی پروګرام چې دی نو هغه رګبیدونه څه دي، رګبیدونو کې د کومو ژبو ذکر شوی دی، کومې ژبې دي آریایي داریا، دا هغه وخت رګبید کې چې کوم د معاشرت یا د کلتور ذکر شوی دی یا د ژوند ذکر شوی دی، هغه ژوند څه دی، اریایی ژبې څه وي، او بیا په پښتنو سره د هغې څه تعلق دی. نو شاهین صاحب مونږ سره ډېر په وضاحت سره او ډېر معلومات راکړل، او ډېر مدلن انداز کې دا وویل چې رګبیدونو کې یا پوبیدونو کې، او بیا خاص کر رګبید کې چې کوم د کوم علاقې ذکر شوي دی، کومه جغرافیایي چې ده، جغرافیه چې ده د بیدونو، هغه د پښتني سیمې ده، کومې ژبې چې استعمال شوي ده، آریایي ژبې چې دي هغې کې هم زیات د پښتو ژبې ټکي دي یا پښتو سره تعلق لري، او بل بیا کوم هلته چې د ژوند ژواک و هغه هم رسمونه چې دی، یا د کروندې یا د اقتصاد چې دی هغه هم چې دی، نو د پښتو پښتني سیمه کې چې نن کوم یا اوسه پورې چې کوم زراعت یا ژوند ژواک و د هغې سره سمون خوري. مونږ به د وطن دغه نه ډېر په مختلف تاریخي لرغوني دورونو باندې خبرې کوو، خبرې به اورو. پرویش صاحب، تاسو ډېره مننه. یو ورکوټه خبر وکړم کې کونه نه دي، سرخیانې سرقتونه دا لږ نور واړه واړه کوي چې زه پرې لکوټې په تقسیم پاس کوم چې د چا تنده نه پاتې کېږي، چې کله ما سره لږ ډېرې لمي چې زه د تندې سړی نه پاتې کړو. مونږ د ټاپیکونه دومره غټ کړو اوږده کړو که نه، هغه بیا پوښتنه کوي. بالکل شاهین صاحب، تاسو بالکل ښه تجویز دی. دا مونږ تا چې دی نو یو بل مرګري عثمان خټک صاحب هم دا تجویز راکو، او بل چا هم دا تجویز راکو، او مونږ اکثر چې کله پروګرام نو مونږ یو سلایډ دا چلو چې مهرباني کوي تاسو خپل خبره چې دی هغه لنډه او مختصر کی دی چې خلق په پویم شي، دیم داره چې سکرین هم پټای تر بل یک شنبه پورې، یا دبل شنبه پورې، دا آینده هفته پورې نه بجې به دوباره مونږ، آینده هفته نه بجې دوباره صحت وي او ژوند وي، مونږ دوباره بیا دغه لیکچر سلسله جاری ساتو، او د پرویش شاهین صاحب نه مونږ په یو نوي موضوع باندې، په یو نوي لرغوني دور باندې د هغه نه مونږ خبره اورو. تر سبا پورې، سبا د مونږ هغه ملګري چې کوم دا پروګرام ویني هغې دپاره دومره ووایم چې سهار د لیدونکو ډېره ډېره مننه دي.
ډیر مننه سباش پیته چې دغه زمونږه یو بل پر پروګرام چې دی هغه د انساني حقوقو د سرغړونو باره کې دی. زمونږ مقصد دا دی چې کوم انساني حقوقو سرغړونې کېږي په هغې باندې مونږ خبرې وکړو چې هغه سرغړونې څه دي او د هغې قانوني حیثیتونه څه دي او قانون اوسیدونکو ته څه چې دی نو تحفظ حاصل دی. په دې باندې به مونږ سبا تفصیلا خبرې کوو. تر سبا پورې تاسو نه اجازت غواړو او بل شنبې پورې 9 بجې پورې چې دی نو به مونږ دغه ته اجازت ورکوو. دا سره دی پرویش شاهین صاحب ته چې هغه به مونږ دوباره بیا آئنده هفتې 9 بجې به دوباره شپې 9 بجې به دوباره دغه د لیکچر سلسله مونږ هغه سره جاري ساتو تر هغې پورې. او بل آخري خبره دا کوم چې که تاسو غواړئ چې دا پروګرامونه دي دغه رنګ جاري وي او تاسو خوښوئ نو مونږ سره دا کومه کولی شئ چې دا پروګرام چې دی نو تاسو په خپل ټایم لاین باندې او په هغه ویب ګروپونو کې چې تاسو رکنیت لرئ ممبرشپ لرئ عضویت لرئ په هغې باندې دا مخکې شریک کړئ چې زیات نه زیات خلکو ته دا خبره د مونږ رسي او زیات نه زیات خلک چې دی نو دې حوالے سره چې دی نو معلومات ولري او چې که څه د هغې ذهن کې تړلي هغه مونږ سره شریک کړي. نو تر بل پروګرامه پورې غواړم. تختې په امان. روغ جوړ. خوشحاله اوسئ.